السلام علیکم ګرانو هيوادوالو، خدای دې وکړي چې ټول روغ جوړ او خوشاله اوسئ. امید لرم چې ژوند به مو ښه روان وي. یو نوی درس ته ښه راغلاست. نن زمونږ درس دی پنځه ګوني خواص، یعنی مونږ او تاسو په پښتو کې ورته پنځه ګوني خواص وایو، هغه ته په فرانسوي کې لی سانک سونس. دا چې دی په فرانسوي کې ورته څه وایي، دا ټول په دې درس کې به تشریح کوو. مخکې له دې چې درس شروع کړو، که چیرې چینل مو سبسکرایب کړی نه وي نو چینل سبسکرایب کړئ، زنګ په علامه باندې کلیک کړئ. هر کله چې مونږ یو درس شیر کړو نو تاسو ته ورسیږي. ویډیو لایک او شیر کړئ چې نور ملګرو ته هم ورسیږي او فایده ترې نه واخلي. راځئ چې اوس درس شروع کړو. لی سانک سونس، سونس معنا حواس، لی سانک سونس معنا پنځه ګوني حواس، لی سانک سونس معنا پنځه ګوني حواس. ټولو نه مخکې اوس به دا تشریح کوو چې دا پنځه ګوني حواس د انسان په بدن کې کومو غړو پورې اړه لري. لومړی به هغه غړي یا هغه پارټ وپېژنو چې د انسان په بدن کې هغه موجود دي او هغوی له کبله دا پنځه ګوني حواس ترسره کیږي، او وروسته به فعلونه یې وپېژنو، او وروسته به دا حواس وپېژنو. لومړی لو نی، پوزه. لو نی، لو نی، لو نی وایي پوزې ته، او د بوی کولو حس چې دی دا پوزې پورې اړه لري. دویم لوغی، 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 لوغی معنا غوږ، لوغی معنا غوږ. دریم لا لونګ، لا لونګ، لا لونګ. لونګ وایي ژبې ته، ځکه چې د خوند کتلو د یو شي خوند ګوري، هغه حس چې دی ژبه پورې اړه لري. دریم سلورم لزیو، لزیو، لزیو معنا سترګې، لوی معنا یوه سترګه چې جمع شي به لزیو. پنځم لپو، لپو، لپو معنا پوټکې، ځکه د حس کا د ټچ کولو حس چې دی، مثلا یو شی لمس کې هغه چیش پورې اړه لري، پوټکې پورې اړه لري. اوس راځه چې دا یو ځل بیا تاسو ته تشریح کړم. لو نی، لو نی معنا پوزه، لوغی معنا غوږ، لا لونګ معنا ژبه، لوی معنا سترګه، لا پو معنا پوټکی. اوس راځه چې هر یو د بدن غړی او کوم عمل ترسره کوي هغې ورب سره تاسو ته غواړم تشریح کړم. لو نی معنا پوزه، سونتیغ معنا بوی کول، سونتیغ معنا بوی کول، سونتیغ معنا بوی کول. دا یې فعل دی، او بوی انسان په چیش باندې کوي؟ لونی پوزه باندې، لونی پوزه، سونتیغ معنا بوی کول. او اوس راځئ چې دا په حلجري زمانه کې څنګه استعمالیږي. استعمالو ژو سون، ژو سون، تو سون، ایل، ال، اون، سون، nous sentons, vous sentez, ils, elles sentent. Je sens. Mana zebuikuma, tu sens, tu buikawi, ils, elles, on sent. Hara ya hara, buikawi, nous sentons, mon buikawu, vous sentez, tasu buikawai, ils, elles sentent, haroi buikawi, jamalapara. Deuxième, ورپسې لوغی معنا غوږ. په غوږ باندې انسان څه کوي؟ اونتوندر، اورېدل. اونتوندر معنا اورېدل، اورېدل په غوږ باندې ترسره کیږي. اونتوندر معنا اورېدل. اوس راځه چې دا هم هر یو سبجکټ لپاره استعمال کړو. ژونتون، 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 زه اورم، تو اونتون، تو اونتون، تو اونتون معنا تو اوري، ایل، ال، اون، اونتون. ایل اونتون معنا هغه اوري، ال اونتون معنا هغه اوري ښځه لپاره، اون اونتون معنا مونږ اورو. نوز اونتوندون، نوز اونتوندون، نوز اونتوندون معنا مونږ اورو. ووز اونتوندي، ووز اونتوندي، ووز اونتوندي معنا تاسو اورئ. ایل، ال، ایل جمع هغوی، ال
جمع هغوی هزینه لپاره. اونتوند مانا اوری. ایل اونتوند هغوی اوری نرینه لپاره. ایل اونتوند مانا هغوی اوری خزینه لپاره. دا د اوریدلو دغه حسو چې مثلا اوریدل په غوږ باندې کیږي، نو دا چې په خارجري زمانه کې موږ څنګه استعمالو، یعنی په خارجري زمانه کې کونجوګیزون و. اوس راځئ چې دریم حس په باره کې خبرې کوو. لا لونګ ژبه. لا لونګ معنا ژبه. ګوتی معنا خوند کتل، د یو شي خوند چک کې. ګوتی معنا خوند کتل. ګوتی یعنی خوند کول، یو شي خوند ګوري. او خوند په ژبه باندې کتل کیږي. دا هم نورو غوندې استعمالیږي، مثلا ژوګود، توګود، الګود، نوګوتون، وګوتی، ایل، ایل جمع لپاره ګود. او اوس راځئ چې دلته یو مثال استعمالو. ژوګود له سوپ. ژوګود له سوپ یعنی زه د سوپ خوند ګورم. ژوګود یعنی زه خوند ګورم، یا زه خوند ګورم یعنی چې کومه، یعنی خوند ګورم. له سوپ د سوپ. ګوتی د یو شي خوند کتلو لپاره استعمالیږي. ورپسې څلورم لوی معنا سترګه. سترګه باندې انسان څه کوي؟ کتل. واغ معنا کتل. واغ وای کتلو ته. لیدل او په سترګه باندې کتل کیږي. اوس دا هم کونجوګیزون کوو چې په هر کس لپاره، هر یو سبجکټ لپاره استعمال کوو. ژو وو. ژو وو. ژو وو معنا زه ګورم. چو وو. چو وو تو ګوري. ایل وو هغه ګوري. ایل وو هغه ګوري ښځه. اون وو معنا مونږ ګورو. نو وایون معنا مونږ ګورو. نو وایون. نو وایون معنا مونږ ګورو. وو وای. وو وای. وو وای معنا تاسو ګورئ. ایل وو هغوی لپاره. هغوی ګوري جمع نرینه لپاره. ایل وو معنا هغوی ګوري. ایل وو. ایل وو هغوی ګوري. اوس راځو پنځم لپاره. لاپو. لاپو وای پوټکی ته. او پوټکی باندې څه ترسره کیږي؟ پنځم حس د ټچ کولو حس، یعنی لمس کولو حس. توشي. توشي یعنی ټچ کول، لمس کول. لمس کول په پوټکی باندې ترسره کیږي. توشي. توشي فعل دی لمس کولو ته وایي. توشي فعل دی لمس کولو ته وایي. توشي هم د لومړی ګروپ فعل دی چې دا ډېر په اسانۍ سره په خارجري زمانه کې استعمالیږي، لکه ژو توش، چو توش، ایل، ایل، اون توش، نو توشون، وو توشي، ایل، ایل، توش. دا هم هماغسې استعمالیږي لکه ګوتی چې څنګه استعمالیږي. او دا درې واړه چې د لومړی ګروپ فعلونه نو هغو استعمال په چټ کې مې درته ولیکل، او امید لرم چې ورباندې پوه شوي به یاستئ. اوس راځئ چې همدا فعلونه یا وربونه یو ځل بیا ټول تاسو ته لپاره تکراروم. پنځه واړه فعلونه تاسو ته بیا تکراروم. سنتیر. سنتیر. سنتیر معنا بوی کول. اونتوندر. اونتوندر. اونتوندر معنا اوریدل. ګوتی. ګوتی. ګوتی معنا خوند کتل. ګوتی معنا خوند کتل. واغ. واغ. واغ معنا کتل، لیدل. توشي. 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 توشي معنا ټچ کول، لمس کول. اوس راځئ یو څو داسې مثالونه تاسو ته استعمالوم، یا یو څو داسې جملې تاسو لپاره تشریح کوم چې د بدن هغه برخه چې د پنځه ګونو حواسو پورې اړه لري هغه هم استعمال شي، او فعل هم استعمال شي، او کوم عمل چې یعنی ترسره کیږي هغه هم استعمال شي. لکه په یو جمله کې دواړه باید راشي. لونی مو پرمه دو سنتیر. لونی مو پرمه دو سنتیر. پوزه ما ته د بوی کولو اجازه راکوي، یا پوزه باندې مونږ بوی کوو. لورای مو پرمه دانتوندر. لورای مو پرمه دانتوندر. غوږ. په غوږ باندې مونږ
اورو یا غوږ مونږ لپاره د اورېدلو اجازه راکوي، یعنی په غوږ باندې مونږ اورو. لا لونګ مو پرمه دو ګوتي، لا لونګ مو پرمه دو ګوتي. ژبه مونږ لپاره د خوند راکولو اجازه راکوي، یا په ژبه باندې مونږ خوند ګورو. لوی مو پرمه دو وار، لوی مو پرمه دو وار. سترګه مونږ ته لپاره د کتلو اجازه راکوي، یا سترګه باندې مونږ لیدل کوو. La peau me permet de toucher. La peau me permet de toucher. Pote ke mong la parde lamskaulu ya heskaulu yani tachkaulu ijaza ra kawi ya po pote ke bani mong yoshe tachkau ya yoshe lamskau. Os razu haga pinzuguni hawas pijunu چه بوی کول ده و تاچ کول ده او مثلا لیدل و اوریدل و خوند کتل دوی تو پا فرانسوی که چیه وی ترس پوریم چولوستو ده بدن حق غیری وی چه ده پنزگونی حواس ور بندی تر سرکی گی او حق فعلونه چه عمل یعنی فاق فعلونه و چه ده عمل تر سرکی وی اس خصوصا حق حواس پیجنو چه مستقیما حق پنزگونی حواسو تو چیه وی لمره L'odorat, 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 mana, bui. L'odorat, mana, bui. L'œil, l'œil, l'œil. L'œil, mana, auridal. Le goût, mana, khond. La vue, la vue, mana, lidal. Le toucher, le toucher. مانا لمس کول دا پنځه ګونی حواس وی او مخکې چې ولوستل درې په باره کې مثالونه او فعلونه وو او دا مستقیما ناون دي پنځه ګونی حواس دي دا زمونږ درس وو مل درم چې ور باندې پوه شوي یاستئ که چیرې په کومه کلمه په کومه جمله پوه شوي ناستئ نو تاسو کولی شئ په کمنټ کې راته ولیکئ او تاسو لپاره په راتلونکي ویډیو کې به ځواب درکړم تر راتلونکي ویډیو پورې مو په خدای مو سپارم په مخم ښه وخت او ښه ژوند ولرئ